أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين شلم پاری سورۃ القصص چوالیس آیت مبارکانہ نوے در شروع کی گی دی آیت مبارکانہ د سورت دویم باب شپیتم آیت مبارکہ پوری رسی دیکھیے د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رشتین والے د نبوت اور رسالت ثابت ای چدے دا اللہ حق سچ رشتینی رسول لے او دلیل پاغی کی دا نبی علیہ السلام پنا موجود گئی بانی نیسی چگور اپ واقعہ دا موسیٰ علیہ السلام کی تاکم خیستہ نصائح چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم و امت تا پیش کری نو پدغ مقوبان نبی علیہ السلام علتا موجود نو او بیم ٹیک او درس حالات بیان کری دا ولی زکا چی دے دا اللہ نبی و رسول و اللہ و توحی را لے گلے و بیاور سرا دا ارسال رسول فائدہ بیان شوی چی اللہ رسولان ولی را لے گی دی دنیا و عالم تا داغی وجہ بیان کری چی اللہ عز و جل دخل کو آغا عزر او بانا ختم والغواری کچری رسول نوے راغلے او دخلاف ورزی پا وجہ گناہونو جرائم پا وجہ پی عذاب پا خلق راغلے وے نو بے بیدائی او عزر کولے چی را ولی او رسول اللہ منگا تنرا لے گو اولی راتا دا اللہ دا طرف آیات نا راوڑل چی منگ داغی تابیداری کڑے وے او ایمانم راوڑے وے نو دا دغی عزر رفکول لپارا اللہ تعالی رسول کرام سلسلہ مقرر کڑے خوبی او پسی زورن اور کڑے دے چی گورا دا اللہ کتاب او رسول کل عالم تراغے نو پا بیہودا بانو او درو خبر و سر خلقو زان داغینا محروم او انکاری در رسول اللہ در رسالت او روڑے شوی دین شریعت نکو نو دغ شان خلقو لبیا زورنی ورکڑے شوی دغ شان ورسرا دا اہل کتاب طرفنا در رسول اللہ و در قرآن حقانیت بیان شوی چی دا دلیل نقلی دے دی نبی علیہ السلام دا رشتینوالی لپارا ہم او دا قرآن دا رشتینوالی لپارا ہم او بیاد آغا مؤمنانو مخکنو خیستہ صفات ام بیان کری نور وضاحت میں انشاءاللہ مخکی بیا کی فرمائی اللہ تعالی وما کنتا نویتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بجانب الغربی پر طرف مغربی باندی دا کم مغربی طرف یادی دا دتور غر اغا مغربی سائیڈ یادی کم کچی اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام تا کار دا نبوت و پیغمبر یوالا کڑو ننوی تایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر طرف مغربی دتور کے اِذْ قَدْوَيْنَا کَلَچِ حَوَالَكَوْ مَنْگَا مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَاةُ وَالسَّلَامُ تَا الْأَمْرَ كَارْدَ نَبُوَتَ نوچی آلتا نبی علیہ السلام پاغا مقبان عینی شاہدین ننو موجود ننو او سنگ چی آغا وقت کی دا اللہ خبری دا موسیٰ علیہ السلام سر شوی وی منو عان سر طولی صحیح درست طریقی سر را نقل کری نو دا سنگی را نقل کری زکا چی دا دا اللہ نبی و رسول و وحی دا اللہ و تراغلی و ورنالتا موجود خونو وما کنتا و نویتا من الشاہدین دا حاضر و کتن کنا
چا غزه کی حاضر ویگنی قتل دی دی واقع ورستا و دا غزه ندی آغا حالات بیان اول دا سمنوا دی آیت مبارک نبی آدائیو خبر واضح شوا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دغا مقوبانی موجود نو کم وقتی چی اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام تا تور بانی نبوت ورکو رسالت ورکو او ڈیوٹی دا دین دا دعوت او دا تبلیغی والک والا غطا نو دیکی رد دے پاغ خلقو چیاغی دا نبی علیہ السلام پا حرزے دا موجود والی دلیل نیسی نو اس گرہ حرزے نا خود دا غزیم یوزے او کنو بلکل دا حرزے نا دا غزیم یوزے دے او پا قرآن کی اللہ عز و جل پا آغازے کی دا نبی علیہ السلام دا موجود والی نفی وکڑا چی تال تنوے نو دا دغی جزوی نفی ندا ثابت شوا چی دا دعویٰ پا عرضے دا موجود والی دا رسول اللہ دا دی باطل لا ولی دا حرزے ندغم یوزے او پا دغزے کی دا اللہ دا کتاب پر اناسر موجود نو نو دلیل دے چی دا دعویٰ دا نبی علیہ السلام پا بارکی دا خلق و باطل او غلط دا چیغی وی عرضے کی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود او حاضر دے دا زنی قمقلان اغی دا نبی علیہ السلام دا پیدائش نمخ کم پارزے کی حاضر او موجود گنی او پس دا پیدائش نے ہم حاضر او موجود گنی او پس دا وفات نے ہم حاضر او موجود گنی حالان کی دا ایوازی یو آیت نہ دے قرآن کریم کی ورپسی آیت کی ہم اللہ تعالیٰ فرمائی وما کنت ثاویاً فی اہل مدینا تو مدین والاو کی ہم اسیدن کے نوے چی التا اداغینا تعلیم حاصلو اغوی تا تلاوت دا آیاتو زمنگا کوگنی دا سم نوا او دا غزی اغا ٹیک درست حالات چی دا موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام ترمینزا کمرا غلیو آدم ٹیک او برابر بیان کرو نو دام دلیل دے پا دی چی دا زکتا سیئے و درست واقعات پیش کرو چی تا تا دا اللہ دا طرفا نبوت رسالت ملاو دے وحی تا ترازی پاغی دی دا خبر خلق لورکو کنی نو تخوال تا موجود نوی نو دا بل دلیل دے چو گورا نبی علیہ السلام پا دا غی مدین والاو کی موجود نو نو دیز اکیم دا نبی علیہ السلام دا عدم موجودیت نا استدلال شوے دے داغا پا نبوت او حقانیت باندے اور پسی آیت کی بیام اللہ فرمائی ادریم آیت چور پسی رازی وما کنت بجانب التور اذ نادینا چی پا داغی مقبان امتنوی کل چی اللہ موسیٰ علیہ السلام تا تورات ورکول لپار آواز کرو نو پا داغی مقاکم نو نوزگور دا بیل بیل مقی و بیل بیل مکانات زین شو خلاکن بیام چی ٹیک او درست خبر ورکی دا اللہ پیغمبر نزکا چی دے دا اللہ نبی و رسول دے وحی و تراغلی و دا غشان اللہ عز و جل دا مریم رضی اللہ عنہ واقعہ کم دا تذکرہ کری دا سورة آل عمران کی اوڑان دے دا مسئلہ تیرہ شوی 44 آیت مبارک دے اللہ تعالیٰ فرمائیلی ذالک من انباء الغیب دا زکریہ علیہ السلام مریم رضی اللہ عنہ و دارنگ دا عیسیٰ علیہ السلام دا عجیب واقعات دا یحییٰ علیہ السلام دا واقعات دا دلویو خبرنو دا غیبو ندی نوحیہ وحی کو منگا دا دی لیکا تاتا یا حبیبو بل چاہتے ولنکی آغتے کیزک جاغد اللہ تعالیٰ رسول نبیو کنا وما کنت لدیہم او نویت ددوی سر ایز یلقون کلچیا چول دوی اقلامہم قلمون اخپل ایہم یکفل مریم چکم یو بددوینا کفالت کئی دمریم دمریم پا کفالت کی دخل کو اختلاف شو ارچہ دا ارزو لرلا چی ما تا دید پالنیا غزی مواری او خدمت والا کرش فیصلہ پاغ وقت کی پدیبانی وشو چی قرآن دازی با پدیش کلو کئی
روان اوبو ته بخپل قلمونه ورواچوي. د چا قلم چې په اوبو کې په بره کوم اړخ نه چې اوبه رابهیږي په هغه الټه سمت باندې بره روان شو، نو بس دی به لایقي د دې چې دی کفالت د مریم وکړي. نو دا قرآن دازی چې کله کېدا الله وی اے زما حبیب ته د دوی سره په دغه موقع کې حاضر نه وي، موجود نه وي. او د زکریا علیہ السلام قلم په دې کې بره روان شو، نو هغه لایق او حقدار وګڼلی شو د دې چې د مریم کفالت به هغه کوي. وما كنت لديهم اذ يختصمون، الله وی هغه وخت کې مته نه وي کله چې دی جګړه کوله د هغې د کفالت په باب کې. نو زګوره په دې موقعو کې الله تعالی د خپل حبیب ناموجودیت په قرآنی آیت کې ذکر کړی. نو چې څوک بیا هم وایي چې نه، هر ځای د الله پیغمبر د پیدایش نه مخکې موجود و، په زمانه پیدایش او حیات کې هم موجود و، اوس هم موجود دی. نو دا دعوه دی د کم ځای نه ثابتوي؟ کم یو آیت دی په دیر سپارې قرآن کې، کم حدیث دی چې د هغې نه دا معنا دی روباسي؟ او بیا دا عقیده په عوامو مسلمانانو کې خورئ؟ دا خو ګوره د اسلام خلاف عقیده او نظریه ده. دې سره خوشاته ډیر شرکی خبرې بیا تړلې شوې دي. دا الله عز و جل په کتاب کې دام راغلی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل زمانه حیات کې هم په عرض کې هر چا سره موجود نه وګورئ. الله فرمایلی و اذا کنت فیهم فاقمت لهم الصلاۃ، سورة النساء کی راغری. اے زما حبیب کله چې ته د خپلو ملګرو مابین کې موجود یې او د شدت خوف حالت وي او په دغه وخت کې ورته مونځ قائمول غواړې، نو دې اذا کنت نه دا معلومیږي چې کله به د الله رسول صلی الله علیه وسلم داسې شدت خوف حالت کې خپلو ملګرو کې موجود او کله به نو موجود. نو زګوره دا طریقې چې ورته وروخو ده دی په هغه صورت پورې معلقه کړه چې کله ته په دوی کې موجود یې. نو معلومیږي چې ګوره په خپل حیات او زندگی والا دور کې هم چې کم ټیم کې نبی علیہ السلام په خپل ملګرو کم ټولی کې ژوند موجود نه و، نو هغه ځای کې حاضر ناظر چا نه دی منلی. او که بالفرض دا په خپل حیات زمانه کې هر ځای کې حاضر وې، نو بیا دا د افق واقعات دونه ولې اوږدی دا او دا دونه پریشانی تی ولې جوړی دا او نور ډیر واقعات داسې ولې را پیښېدل؟ په کار و چې بیا خو هر ځای کې هسې موجود و کنه. دغه شان د دغې نه علاوه په صورت یوسف کې مې الله عز و جل د نبی علیه السلام په ناموجودیت د هغه د حقانیت دلیل نیولی، چې ګوره کله وروڼه د یوسف علیه السلام لګي شول او د یوسف علیه السلام کویتا دا چولو اتفاق وکړو، نو په دغه موقع باندې ته د دوی سره نه وې. دا هم دلیل دی د دې خبرې لکه 102 آیت مبارکه د سورت یوسف کې الله دا ذکر کړی، ذالک من انباء الغیب نوحیه الیک. دا تا ته ویم اے زما حبیب د لویو واقعاتو د غیب نه دی وحی کومنګه د دې تا تا. وما كنت لديهم، او نوی ته د دوی سره اذ اجمعوا امرهم کله چې اتفاق وکړي په کار او فیصله خپل باندې. وهم یمکرون، په داسې حال چې دی چلول جوړونکي وو. نو زګوره دې آیت نم دا معلومه شوه چې په دې موقع نبی علیه السلام موجود نه و. دا دعوه کول چې نبی علیه السلام په هر ځای کې موجود دی او هر چا ته ګوري دیتا سوی، دا موجبه کلیه ده. او دا چې کوم الله نفی راوستې ده چې ما کنت لدیهم ته د دوی دی ځای کې نه وي دی ځای کې نه وي، دا سالبه جزئیه ده د منطق په اعتبار سره. او د موجبی کلیه د پاره سالبه جزئیه نقیز ګرځي، دا د منطق په اصطلاح کې داغی نقیز دی. نو دغه دعوا د خلکو باطله ده چې څوک د نبی علیه السلام په هر ځای کې موجود والی عقیدت خلق لور کئی چی نه په ارزه کې موجود دی او هر چا ته ګوري. او بیا لا بعضې قمقلان شودگان هغې وله په جوماتونو کې امام پسې شا ته ځای د مسلې غونتې دامو ته کلاو پرېږدي چې راځي او دلته ودرېږي.
عجیب دادا دا نبی علیہ السلام ملگری خوب کله چې مخ کې ولاړو لکه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ و نبی علیہ السلام چرته سکار د وجه لیټ شوی راغلی دی نو هغې ورته راشاته شوی دی او نبی علیہ السلام ته دوران سوالات کې امامت حواله کړی دی او دوی چې کوم دی همیش دپاره نبی علیہ السلام ځان پسې شاته ودرې او خپل ځان امام ګرځولی چې راغلی او دلته ولاړ دی نو ته څونه ګستاخی چې د الله رسول دی مقتدی کړی او ځان دې ورله امام کړی دی دا د دې خلکو حال دی. نو فرمائی اللہ عز و جل چنوی تے زما حبیب پاغا مغربی جانب د تور کی کلا چے حوالہ کو منگا موسیٰ علیہ السلام تا کار د نبوت وما کنتو نوی تو من الشاہدین د کتن کنا آغزے کی موجود حاضرین کتن کنا نوی ولیکن لیکن منگا انشأنا پیدا کری قرونن پیڑی فتطاول پس اگدی تیر شوی پاغی بن العمر و زمانی عمرنا دادو موسیٰ علیہ السلام دا تورات راتلل نپس تا بیا ڈیری پیڑی خلق پیدا شول او پاغی بن بیا ڈیری زمانی تیر شوی او پدغی اوقاتو کی آغا وحی چی کمال اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام لا نورو پیغمبران لرا لے گلی وا دی خلق و آغی کی رد و بدلو کو داغی آغا مسائل توحید خلق قرآن کرو داغی پزی پکی شرکیات ور داخل کرو او دغشان نور گمراہی دائی دا دین پا جامع و شکل کی خلق و تپیش کرے لکہ حیلی دا حرام و دا حلال اولو دائم پکی وکڑے او دغشان تکی دا فرائض واجباتونا زان خلاصی حیلی موکڑے نو قسم قسم حیلہ گرئی دے خلق و اختیار کرے نو اللہ عز و جل دا دغی پا نتیجہ دوبارہ آغا وحی تعلیمات تازہ کولو برابر اولو لپارا محمد الرسول اللہ منتخب کو اغیر آولے گو چا آغا صحیح لارا دا دین حق پا ذریعہ دا وحی خلقو تبیر تا اخودلیش وما کنت ثاوین او نوی تا اسیدن کے فی اہل مدین پا مدین والاو کی تتلو چی تالوستا علیہم پاغی بانی آیاتینا آیتونا زمنگا دا پارا دزدہ کولو دا تعلیم دا حصول دو طریقی وی مخ کی زمانہ کیو طریقہ بداوا او دا با دیرہ کاملو دیرہ قوی طریقہ دا یادا ولو نن سبا دا طریقہ دیر کم علاقو کشتا اسا ادا چی شاگرد با سبق مخ کی نیاد کو نو بیا براغی استاز تبے واو رو چی دا پلانے حدیث پلانے پلانے روایات پدی دی سنت سر دا ما ستاس طرف نیاد کرے دے زیتا تا قرآت کو ما استاز با بیداغی ہوئی تصویبو کو چی آو ام دا غشان دا سنگ چی تا ہوئی نو دی سر باغ شاگر دا مخین سبق یاد کرے استاز تبے صرف او رو نو دا غ قرآت علی الشیخ با دی طویلے کی دو دوی ما طریقہ دادا لکا چی دازو استاسو تلگیم تاسو آورے اوزد تا درس کون دا طریقہ ہم دزدکڑے دا پارا خط طریقہ دا خلاکی نا غڑوں با نئی تنرسی زکا پا دی که دا خلقو سوچ کل یو خواتلی کل بل خواتلی خبر کی گی او دا آغاو تا پی کر رم نئی اوڑوں با نئی طریقہ آگی که با شاگرد سبق زدک خو پورا بے بے خپل استاس تا آوراو لکا سرنگ چی دی حفاظ کرام تا شاگردان راضی منزل یاد کړی ځان سره او هغه ته کینی مخامخ او استاد ورته ګوري او یې ورته غوږ کې خودی د ده د حروف هغه ادایګۍ ته متوجه وي او د دغه حروف لستل آیات لستل هغې ته هم متوجه نو کم د زور زیر غلطي یا بله څه کمی بیشی پکی د هغې درستګي ورته کوي نو تلاوت ورته استاد نه کوي څوک کوي شاگرد کئی خو استاز اوری او درستگی کئی نو دیتا تتلو علیہم آیاتنا ویلے کی دیش نو مطلب دیزے کی دی نبی علیہ السلام پنا موجود گئی بانی دلیل نوے شوے چی دی مدین والا کم حالات تاسو بیان کرو نو علت تاسو شاگردی لتلی نوے چی دا آیات تاسو آغازے کیا خلقو تلستلی و آغازے کم داغین ازدکڑو بیرالی دلتا ممت تا بیان کرو نا بلکہ تاسو دا اللہ رسولان جوڑ شوی ہے نو داغی پو وجہ تاستا وحی را غلی دا ولیکن لیکن او منگا کننا مرسلین لیکن او منگا
لیگن کی پیغمبران لنتم ولے گلے پر رسالت و نبوت، لہذا تا تا وحی رالو داغی وحی پر نابانی دا خبر تا سٹی کو درست طریقے سا امت تا پیش کو، نو دا دلیل دے دا نبی علیہ السلام دا رشتین والی دا پیغمبر ای. وما کنتا انوی تیزما حبیب بی جانبی توری پا طرف دا توربانی، اذنا دینا کلچ آوازو کو منگا موسیٰ علیہ السلام تا، دا آواز دا اللہ عز و جل موسیٰ علیہ السلام تا صد پارو، نیو قول دا دے دا صورت شعراء لسم آیت پرانا باندی، چی دیل پارا چی ویلی گی فرعون او ملأ غٹانو داغتا، نو دیل پارو تا اللہ تعالی نداو کڑا آوازیو کو. او یا دویم دا سورت عراف یو سلسلور سلویخ نمالومی گی چکل اللہ عز و جل موسیٰ علیہ السلام لتورات ورکو ناغ وقی متندا کڑیوا، نو دوارا مورات کی دی شیز کدوارو کی دا اللہ طرف ندا شویوا، نو داروں بنے معنی چون کی نزدی مخ کی چوالی سید کی اذ قدوینا الی موسیٰ الامر سر تیر شوا، نو دا دوی معنی تی دیزے کی مورات واخلی نو تکرار بپکی نرازی. وما کنتا انویت اے زما حبیب بی جانبی توری پا طرف دا تور کے، کلچ آوازو کو منگا موسیٰ علیہ السلام تا دا کتاب ورکولو لپارا، نو آغا وقت کی وینو خبر دی ٹکا و درست طریقی سر ورکڑے چی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ طرف تورات را وڑے ہو، دا ولی زکا چی تا منگا لے گلے رسالت باندی دا صد وجنان رحمتا من ربک، دا داغی دا پارا علتو دا وجی دا رحمتنا دا طرف دا ربستانا، سل پارا اللہ دے رسول جوڑ کو رحمتی جوڑ کو راوے لے گو، لتنذر قوما ما اتاہم من نذیر من قبلک، دا مقصد دا رسالت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے، دے دا پارا چتوئے رے دا سی قوم چنے راغل اغیتا سوکیرا ورکون کے اوڑان دستانا، لعلہم دے دا پارا یتذکرون چنسیت و اخلی دوی. دے آیت نا معلوم شو چھے نبی علیہ السلام نوڑان دے دے مکی والاولا کم پیغمبر نوراغلے، نو دوی زیاد محتاجو دیتا چی دوی تا دا اللہ طرفا رسول نبی راشی او دا اللہ وحی ور تا بیان کی او دین حق تیراو بلی. چکل اللہ عز و جل محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سرد قرآن کریم دیتا راولے گو او دوی لے یرا ورکلو دین حق و تا بیان کو، نو دی ظالمانو انکار وکو او دا دی نتستی مولا چی اللہ دا رسول جوڑ کڑے کتاب ور کڑے اور آلے گلے دے، نو اللہ عز و جل دے دے کی مقصد دے ارسال رسول بیانے چی اللہ دا پیغمبران را لیگی کتابون را لیگی، ولی دا خلق و عذر ختم ولو لپارا چی سبال داو نوی چی اللہ زخو خبر نو سوک رسول راغلے وے آیات راغلے وے منگا بداغی سر زان برابر کڑے اصلاح کڑے وے ایمان بمراوڑے وے، نو دغا عذر چی سبال خلق پیش کئی داغی ختمول لپر اللہ مخکن خبردارے لپیغمبران انبیاء علیہ السلام راولی، نو چی بیا سوک نمانی نو عذاب اللہ عز و جل بیا ورکی. ولولا ان تصیبہم مصیبہ، او کچری نوے دا خبرہ چور سی دیتا سمسیبت پا سبب داغی سا قدمت ایدی ہم چوڑان دی لگلی دی لا سنو ددوی، اسشی دیم ددی اغا شرکی عقائد شرکی اعمال دغشان دا گناہون و جرائم و مختلف کارونا چاگا دخل کو پا وینو تو یولو شکل سرا، دخل کو پا اموال ناجائز طریقو حاصل اولو شکل سرا، یا خلقو بانے نور قسم ظلمونو کولو سرا، حقوق اللہ و حقوق العباد کی زیادتو کولو سرا، دغا ٹول دا دی آغا اعمالو چی دی پخپلو لاسونو مخ کی اڑان دی لگلو، نو کچری دغی مخکنو شو اعمالو بانے دیتا عذاب را غلے وے دیو پاو دغی وقت کسو ویلے، فیقولو پس ویلے بدوی ربنا اے رب ازمنگا لولا ارسلتا ولی نرالگتا منگتا رسولا رسولا، پکار وچی رسول دی منگتا رالگلے وے سلا، فنتبع آیاتکا نمنگبتا بداری اختیار کرے وے دا آیتو نستا، ونکونا شوے بوے منگا من المؤمنین دا مومنانونا،
اوس ګوره چې رسول او کتاب نوې راغلی دا بانی به د خلکو کولی. اوس چې کله رسول او کتاب راغی نو اوس یې نه منی. دا د دې خلکو حال دی. او دې آیت نه معلومه شو چې د الله طرفه دا پیغمبر راتلل کتاب راتلل دې د پاره وی چې د خلکو عذر ختم کی بانے ختمه کی چې سبا لدا نشي ویلې چې یا الله زه خو نوم خبر څوک راغلی وی ما به خپل ځان اصلاح کړی وی. نو الله عز وجل دغه شان علت په نورو ځینو کې هم بیان کړی دی لکه څنګه چې دلته بیان کړی. سورۃ النساء تاسو لږ وګورئ هلته هم الله عز وجل دا فرمایلی دی پیغمبران علیهم السلام الله را لیږي ولی را لیږي نو علت یې همدغه بیان کړی دی چې د خلکو بانا بیا سواله په الله باندې نه وي. یو سل پنځه شپیتم آیت دی فرمائی اللہ تعالی رسولا مبشرین لیگلی منگا پیغمبران 165 سورۃ النساء شپگم پارا لیگلی منگا رسول کرام زیری ورکون کی او یرا ورکون کی لی اللہ یکون دے دا پارا چپاتی نشی لناس خلقلا علی اللہ پا اللہ تعالی بانی حجت سبانا بعد الرسول پستا درا لیگلو دا پیغمبرانونا وکان اللہ دے اللہ تعالی عزیزن زورور حکیمن حکمتن والا. سورۃ طہٰ یو سلسلور درس آغا آیت کم اللہ تعالی دا سے علت بیان کرے چی سوال بے اسوک بانی مانی نہ کئی. اس چی دا اللہ دا طرف حجت پخل کو قائم شو او اسی سوک نہ منی نو سوال و بے ددوی دا بانی مانی نہ چلی گی. او دی بسی و بے انسان دیر ارمان جنوی چې هاي ارمان مونږه د خپل پیغمبر منلې وې هاي ارمان مونږه د خپل پیغمبر سره راغلي هدایت تابعداری کړې وې. لکه دا تاسو وړاندې سورۃ فرقان کې واورید الله فرمایي یوم یعد الظالم علی یدی کله چې به ظالم انسان په خپلو دواړو لاسونو باندې چکونه لګی دا به وایي یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا هی ارمان چې ما د الله د رسول سره لاره د طاعت او تابعدارۍ نیولې وی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا هی ارمان چې ما خو پلانې ځان له یار او دوست نه وی ګرځولی اوس یې نوم نه اخلي ښه ولې قار او غصه دی چې د هغه ظالم د لاسه د رسول د طاعت او تابعدارۍ نه محروم شویم. نو اگر چې نومې ورځي خود غصی د لاس اوس په پلانی پلانی سره ذکر کئ های افسوس چې زه د پلانی مرګرتیا ما نوې کړې ځکه هغه ما ته نقصان سره کو لقد اضلنی یقینا خطا کړم هغه زه عن الذکر د یاداش او پند نصیحت الهینا د الله کتاب هدایت نامه رااله او د هغې نه زه محروم کړم بعد از جاءنی پس د هغې نه چې راغله ما ته دا اوس ګوره د ده ارمان دی خدا ارمان بې دله څه کاره نه ورکوي. وقالوا لو كنا نسمع او ناقل ما كنا في اصحاب السعير دا به وایي هی ارمان که مونږ د الله دا وحی اورېدلی یا په هغې پخپله پوهېدلی جهنم والو کې به نه وی. نو دا ارمانونه بیا کې خو بیا به دا کار نه ورکوي. فلما جاءهم الحق من عندنا دلتا زورنا منکرین قرآن او رسول تا اللہ ورکڑی پس ارکلا چراغ دوی تا حق من عندنا زمنگ دا طرفنا قالو ندیوی لولا اوتیا ولی نشی ورکی دے نبی علیہ السلام تا مثل ما اوتیا موسیٰ پشان دا آغی چکم ورکڑی شو موسیٰ علیہ السلام تا. دی آیت مبارکہ کی زمونږ استاد دې دې خبرې ته خپي کروي چې دا کم اعتراض دا غ مکی والا خلق کوي دا دې ته مولیانو خودلې وو. باطل پرست مولیان همیشه د حق پرستو په لاره کې روړی راچولو لپاره دیواله چولو لپاره کنټتار جوړولو لپاره داسې اعتراضونه امیانو ته ورخی چې دا امیان په دې اعتراضونو سره د حق نه محروم کی او الجن کی وساتی. نو دی مکی والا خلکو ته یهود مولیانو دا تعلیم ورکړو چې دی رسول ته تاسو یو څو خبرې وړاندې کئ دا ته ووایه چې ګوره ته د الله پیغمبر ځان ته وی. نو ګوره دا موسی علیه السلام چې څنګه د الله پیغمبر و امسان اجدها جوړېده
لاس نه د نور غون تیرانا ختلا او دارنګي داغه مخالفینو باندې طوفان راغلو چیندخان او عذاب د وینې عذاب او نور عذابونه پر راغلو نو که بالفرض واقعی تم د الله پیغمبر نو پکار د چې تعالی ماغه شان معجزې درکړې شي تعالی دې ملو شي کنه ته کوم ځان ته پیغمبر خوې او بیا دویم اغل ټول کتاب په یو ځل ورکړی شو نو تعالی ولی دا قرآن لگ لگ راضی دا دی باطل پرستو چلو خودخا او دا دی دا پارا ورخایی چې د نبی علیہ السلام په باره کې دا خلق په مقابله کې نورم سخ کی باطل پرستا همیش دا حق پرستو مخی تا چکم دے مقابلی لخلق و درئی نو پس پا دسی شبهات او شکوک و اعتراضات سرا نو اللہ عز و جل تزورن ور کی دیلا اولم یکفرو بما اوتی موسی من قبلو دا خلق چی دی نورو تا چل خی چی تاس دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمطالبہ و کی چی تا دا اللہ رسول زان تا وی نو تالا غشان معجزی ولی نمیلاوی گی و غشان طول قرآن پا یوزل ولی نرازی نو چی دا کم ستاسو استازان دی دغ استازان تا تاسو ہوئے چی ولی تاس دا موسیٰ علیہ السلام پر آوڑے شو معجزو بانے انکار نو کڑے دا غ پر آوڑے شوی کتاب بانے منکار نو کڑے اسنگا اس گورا دا طول کتاب تورات چی موسیٰ علیہ السلام پا یوزل بنی اسرائیلو تا پیش کو نو لاول دی داوی چی رد دی که گران گران احکامات دی پا دی بانے منگا عمل نشو کولے ترسو چی منگا تا اللہ پا خپلا ونوی موسیٰ علیہ السلام تور تا بوت لالال تا ورسر دا اللہ خبری وشوی دی بیاوی لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرا منگا ستا پا خبرم یقین تراغی نکو چی ترسو ما اللہ مخامخ کارا نیلی دلے نو دا اللہ طرف پی تندر راغی دزمکی پی زلزل راغلا اغیس راغاو یا کسان مرشل بیاد موسیٰ علیہ السلام پا دعا دوبارا بیر ترا جوندی شل چی بیام رالل نو قوم تے صحیح قیادت و نکو قوم تے خبر او ران او الٹا پیش کرا نو اللہ پی بیا تور غر رو چت کد پاسے پی ونیو نو زگورا کچر دی واقعی دا معجزی ډیر والے او د قران په یو ځل راتلل د منلو لپاره خبره کوله نو هغه رسول چې کم دغه دواړه کارونه کړو دا غنه خو باید چې دی بیا انکار نه وکړي دا غ راوړې شوې کتاب خو باید چې دی په سر سترګو قبول کړي وي او دی ګوره دا غی نه پستا قتل د انبیاء علیهم السلام کو او سنا د الله عز وجل د رسول عیسیٰ علیہ السلام گستاخی وکړه د انجیل گستاخی وکړه د مریم علیہ السلام په خلاف کې سونه افتراء وکړه د دې دغه نقصانات الله تعالی په سورۃ النساء کې بیان کړی دی هلته نو کچری واقعی تاسو منلو والوی نو بیا ولی د دغه عظیم رسول چې کم تاسو بطور مثال پیش کوئ دا غډیرو معجزو والا یو ظلمانه تورات راوړلو والا پیغمبر خلاف ورزی نه تاسو ولی کولی خو منی ناسی اعتراضونه خلقو تور خواهی یو مطلب دیزه که داده بل مطلب دیزه که مفسرینو دام بیان کرده ده چی دی مشرکینو دا اعتراض کلو کو نو اللہ عز و جل دلتا جواب دا سی ورکو چی دا خلق که دا اعتراض کئی چی موسیٰ علیہ السلام پشانتی معجزی یا دا موسیٰ علیہ السلام پشانتی ټول قرآن تورات لکه چې هغه په یو ځل راوړی نو دا رسول الله قرآن ټول په یو ځل ولی نه راوړي نو د دې جواب الله دا ورکوي چې ولی هغه چې دا دونه معجزې راوړي وي او هغه چې دا کتاب په یو ځل راوړی نو دا هغه د زمانی خلکو د هغه خلاف نه وکړي هغه معجزې چې کمی په مصر کې پیش کړی وي نو فرعونیانو د هغې څخه استقبال خو نه وکړی انکار یې ترې کړی و بلکې تهمتونه پی لګولی او تاسو سورۃ یونس راواړوئ هلته الله تعالی د دې وضاحت کړی سورۃ یونس کې اٹھتر نمبر آیت دی قالو اجئتنا فرعونیان وویل آیا راغلی ته مونږ ته لتلفتنا د دې دپاره چې واړی ته مونږه عما وجدنا علیه آباءنا د هغه چا د عبادت نه چې کوم باندې منتلي مونږه مشران خپلو وتکون لکم الکبریا او شي تاسو دواړو لپاره مشري په دې مصر کې وما نحن لك او نيو منغا وما نحن لكم او نيو منغا تاسو دوار لپار بمؤمنين ایمان لرون کی پتاسو ایمان روڑون کی نيو دي زين تاسو گوري
آغا ډیرو معجزو والا پیغمبر موسی علیہ السلام دی خلق اومنه، نو که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ام دغه شان تکي ناشنا عجیبه معجزي راوړي لکه څنګه چې موسی علیہ السلام راوړې وي، نو چې کمې نه مني هغه به بیا هم نه مني، چې کمې نه مني هغه بیا هم څه کوي هم هغه شان نه به مني، انکار به کوي. او بل یو توجیه په دې کې مفسرینو دام کړی دا چې د یهودو یو عالم راغلی و او هغه ښه سړی و، مکی والا خلکو ته راجمه شوی په منګه کې داسې یو سړی پیدا شوی ځان ته د الله پیغمبر وایي او توحید ته خلق را بلی چې بندګیان د غیر الله به نه کوي، یوازې یو الله له به عبادت کوي، او دا جانور به د الله په نامه باندې حلالوئ، د بل چا په نامه باندې به نه نظر کوي نه به حلالوئ، دا او داسې داسې خبرې منګه ته کوي. نو دا به څنګه یي؟ هغه عالم ورته وي چې دا خو زموږ په کتاب تورات کې هم داسې مسئلې راغلي دي، یعنی دا الله لپاره بندګیان یوازې کول، بل چا له هیڅ قسم عبادت نه کول، نظر و منخته د الله په نامه کول، د بل چا په نامه باندې جانور نه لالول نه منخته کول، وایي دا خو په تورات کې هم دي. نو چې کله دې خلکو دا وویل، دې عالم دا خبره وکړه، نو دې نور ورته جواب کې څه وویل؟ سحران تظاهرا، دا تورات او قرآن خود داسې ښکاري لکه چې دا ساحران دي او د یو بل ملاتړ کوي. او پاړومبنی توجیهاتو کې یو معنا دا ده چې سحران کې مراد ساحران چاته ویلي؟ هارون او موسی علیه السلام ته، چې دا دواړه ساحران دي، نعوذ بالله، د یو بل ملاتړ کوي. بله توجیه دا ده چې موسی علیه السلام او محمد رسول الله ته ساحران نسبت کړی، چې دا خو ساحران دي، د یو بل ملاتړ کوي. وقالو دیوی انا بیشک مونگا بکل لین پا دی طولو بانی کافرون، کفر کون کیون، نه منو نه قرآن منو نه تورات منو او نه رسول اللہ منو نه موسیٰ علیہ السلام منو. نو اسی وای کچر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم معجزی دا موسیٰ علیہ السلام پشان روڑی، نو گنی بیا بے اومنی بیا منل لکھو تاسو تیار نئے، نور بانی با بیا کوئی. قل تو اے زما حبیب، ہر کله چې تاسو قرآن تا منل اللہ تیار نه یې، تورات تا منل اللہ تیار نه یې، او سحران تظاهرا وایې، نو زه تاسو ته چیلنج دی، فاتو پس راوړی تاسو بے کتابین، یو کتاب خلا کندسې نه چې تا د کور نه لوګو وخلې کتاب را په مخه کړی، نه، من عند الله، دا الله د طرفه کوم آسمانی کتاب داسې راوړی، هو اهدا منهما، چې هغه د تورات وي قرآن کریم نه ډیر هدایت والا وي، اتبعه، نو زه به هغې پسې روان شم، ان کنتم صادقین، کچری تاسو رښتینی. خدا سیدی کولی شي نه، د قرآن او تورات نه زیات هدایت یافته کتاب به دی د الله د طرفه څنګه راوړي؟ دا سوال نه پیدا کیږي. فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ سَرَدَ دِي عِجَز، بیان شوی دی، پس کچری دی ستاسو دا چیلنج قبول نکړی شي او ستاسو په مطالبه باندې دی کم آسمانی کتاب د قرآن او د تورات نه ډیر هدایت یافته تاسو لرا نه وړی شي، نو فعلم، بیا پوه شه اے نبی علیہ السلام، انما یتبعون اهواءهم، چې بیشک دا خلق تابیداری کوي د خواهشاتو خپلو، یعنی دی چې دا کومه دا الله د کتاب او د رسول خبره پریخی دن، دا سه د حق پرستۍ د وجې نه، نو دا خواهش پرسته دي، د خواهش تابیدار دي، ځکه د الله د طرفه سه دلیل دي سره نشته د دې په جواز کې، دا الله د نبی د طرفه دي سره سه دلیل نشته د دې په جواز کې، نو دا بس خواهش پرسته دي. دلیل دی په دې خبره چې چا سره هم په خپله عقیده او عمل دلیل شرعي نه وي، نو دا سه دی خواهش پرسته، دے پا خواہش پس روان دے، او دا سی خواہش پرستا لوی گمراہ انسان وی، زکا اللہ اور پسی فرمائی، ومن اضلو، سوگ دے غٹ گمراہ، ممن داغ چانا اتبا ہوا ہو، چی روان شوی اغا خواہش پل پسی، بغیر ہدم من اللہ، بغیر دا ہدایت دا طرف دا اللہ تعالی نا، ان اللہ بیشک اللہ تعالی لا یهدی، توفیق دا ہدایت نور کئی قوم ظالمانو تا. معلومی گی دی استفام ندا، استفام ان تقریری دے چی، یعنی ددس چانا بل غٹ گمران نشتا چاگا خواہشات پسی زیو ہدایت آسمانی پریگ دی، دا غٹ گمراہ دے، اللہ دی منگو تاس ددس گمراہی نو ساتی.
او دې د دغې خواهش پرستۍ په وجه غټ ظالم دی، او داسې ظالم ته الله بیا هدایت هم نه کوي. الله دې د دغې ظلم نه موساتي، ځکه که په دې ظلم مبتلا شي نو په ځان به هدایت یافته ګمان کې او حقیقت کې به ګمراه یې، ځان ته به سم او ښه لاره باندې روان انسان ګمان کې او روان به په غلطو په ګډ وړو باندې. ولقد وصلنا لهم القول، دی کې مونږ تاسو له دا تعلیم راکړی کېږي چې په هره زمانه کې الله عز و جل پر لپسې وحی نازل کړی هر قوم ته. یو معنا دې ځای کې دا ده چې سلسله د وحی الله په انبیاء علیهم السلام رسول کرام باندې مسلسل جاری ساتلې وه تر دې چې آخرنی رسول محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هم راغی. دا د څه دپاره چې خلک د خواهش پرستۍ په ځای د رسول او د وحی تابعداري اختیار کی، دې دپاره چې هدایت یافته شي دلالت نه بچ شي. لعلهم یتذکرون، دې دپاره چې دا خلک نصیحت واخلي. خو لیکن ډېر کم په مخکنو تیر شو زمانو کې یا په اوس وخت کې یا په راروان ادوارو کې ادا سیدی چې هغه د وحی او رسول طاعت خپلی او د خپل خواهش تابعداري پرېږدي، دا ډېر کم خلک. دویم معنا دې ځای کې دام ده چې القول نه مراد قرآن کریم دی، او مطلب په دې ځای کې دا دی چې پرله پسې بیان کړی دی مونږ دا قرآن کریم دی خلکو ته. پرله پسې څه مطلب؟ که یو خوا وعده په دې قرآن کې شوی نو ورسره وعید هم ورکړی شوی دی، که یو خوا دلایل پیش شوي نو ورسره مدعا او عنوان هم پیش شوی دی، او که یو خوا ته مثال قصص دی پرله پسې نو بل خوا ته امثال او عبر هم پکې دي، او دغه شانتې نصایح او مواعظ هم پکې دي. نو پرله پسې دا قرآن الله عز و جل بیان کړی څه لپاره؟ دې لپاره چې دا خلک دې لرا یاد وساتي، نصیحت ترې واخلي. خو لیکن د خلکو کار څه دی؟ هغه دا چې د دې عظیم قرآن خلاف ورزیانې کوي او په دې باندې اعتراضونه کوي او وایي چې یاره دا حق سچ کتاب نه دی، نعوذ بالله. الله یې حقانیت د مخکنو اهل کتابو نه پیش کوي. الذين هغه کسان آتیناهم الکتاب، چې ورکړی مونږ هغې ته علم د آسمانی کتاب. قرآن کې الله عز و جل د مخکنی اهل علمو تذکره چې کوي نو کله اوتو الکتاب راوړي، کله اوتو نصیبا من الکتاب راوړي، کله آتیناهم الکتاب راوړي. دې دریو واړو کې فرق مونږ بیا بیا بیان کړی دی. اهل علمو په دې کې دا فرق کړی دی. علامه علوسی رحمه الله و نورو هغې ویلي چې کوم ځای کې اوتو الکتاب راځي نو دې کې لوی ناکاره مولیان مرادي، او چې کوم ځای کې اوتو نصیبا من الکتاب راځي نو په دې کې واړه ناکاره مولیان مرادي، او چې کوم ځای کې آتیناهم الکتاب راځي نو په دې کې حق پرست علما مرادي. ځکه دې ځای کې د دې علم ورکولو نسبت الله ځان ته کړی دی چې ورکړی دی مونږ دوی ته علم د آسماني کتاب. او دا کوم ځای کې چې اوتو الکتاب یا اوتو نصیبا من الکتاب راځي نو مطلب دا دی چې دوی د دې علم اهل نه وو، خو بس گدنشینۍ کې وراثت کې دې کې ورته څه شوی جدي پشتي نقل شوی دی ورته را رسېدلی دی ورته. نو هغې کې بیا که جور علم واله دي لوی مولیان دي نو هغې ته اوتو نصیب هم ویلی اوتو الکتاب ویلی کېږي، او که واړه دي د هغې اتباع دي نو هغې ته اوتو نصیب من الکتاب ویلی کېږي. خو دا دوه ډلې باطل پرستی وي، او دا آتیناهم الکتاب چې کوم ځای مرازي نو دغه ځای کې حق پرست علمای، ځکه دې ځای کې الله د دغې حق پرستو دا دلیل د قرآن او د رسول الله د حقانیت راوړی. الذين هغه کسان چې ورکړی مونږ هغې ته علم د آسماني کتاب مخکې د قرآن نه، هم هغوی به په دغې آسماني کتاب خپل باندې یؤمنون، ایمان لري. یعنی خپل کتاب چې څوک مني نو هغوی ورسره قرآن هم مني، ځکه ورپسې آیت کې ایمان بالقرآن الله ذکر کوي. وإذا یتلا، ورکله چې لوستی کېږي علیهم په هغې باندې څه شی دا قرآن، قالو نو وایي دوی آمنا، مونږ ایمان راوړی دی به په دې قرآن باندې. دې قرآن باندې ولې هغې ایمان راوړي؟ وجه دا ده چې د دوی په دغې کتاب کې د دې قرآن د راتللو پیشنګویي وه، د دې قرآن حقانیت صفات و. او آمنا به کې دا معنا هم شوی چې ایمان لري په دې رسول، ځکه چې د دغې قرآن څنګه
تذکرہ و تعریف پا دی تورات انجیل کی ہو نو دسی دا آغی رسول صفاتم پا کیو چی کم لاللہ دا قرآن را لے گا نو دا محمد الرسول اللہ حقانیتم پا تورات کی موجود و انجیل کی موجود ہو. عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ تا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا خبر اکڑا چی اللہ دا سوئی یعرفونہو کما یعرفون ابناءہم چی دا اہل کتاب ملیان دا نبی علیہ السلام رشتینوالے حقانیت دا سی پی جنی لکا چسنگ خپل زامن پی جنی چی دا زما خپل زویدے نوی آیا تا سو دا سی واقعی نبی علیہ السلام پی جنی نو آغو توی چی زید آغی نخ پی جنم وجہ دادا چی دا اللہ امانت دار جبریل علیہ السلام دا زمکی پا امانت دار موسیٰ علیہ السلام بانی نازل شو او وحی ور لراوڑی وا او پاغی کی دو چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ حق و سچ رسول نے او ایزا چی دے خپل زوی تا دے خپل زوی پا نظر گورم نو آغی کی زما اعتماد پا خپل خزبانی دے چی دی با خیانت نی کڑے ما سر او دا بچے بے زمان راوڑی نو ایدل تا اعتماد صرف پا دے زنانا بانی دے او دا رسول اللہ دا حقانیت اعتماد دا چی دے دا اللہ پا نبی موسیٰ علیہ السلام او دا آغی نمخ کی بیا دا اللہ پا استازی جبریل علیہ السلام او بید اللہ پا وحی بانے دے نوید رسول اللہ حقانیت زد خپل بچین ہم دیر خپے جنم خوچ اس دسی خپے جندو نو بیا کم خلق پا کدہ سیو چاگی دغشن اقرار او اعتراف ہم دا غد نبوت او رسالت کو لکدیزے کی چا اللہ دا دغی خوشبخت و نیکانو ذکر کئی انہو الحق یقیناً دا قرآن یقیناً دا رسول حق دے ولی من رب نازک چی دا کتاب دا رب زمنگن نازل لے دا رسول دا رب زمنگن مقرر دے انا بشک منگ کنو من قبل ہی مخید دین مسلمین غاڑا کی خودن کی اسلام تا معلوم شو چی دا یہود نسوارا دین کم یاو مسلمین نمعلوم شو چی دا غی دین سو اسلام دا یہودیت نصرانیت دے خلقو دا زان نجوڑ کرے دے دی اسی چکم دے دغا دینونا دا زان نا دا فرقو پا شکل جوڑ کرو او آغے دا اللہ اسمانی دینونا او گنل او بے پیغمبرانم پا دے بدنام کرو چگین ابراہیم علیہ السلام او دارنگی نور پیغمبران دا بنی اسرائیلو یہودو یا نسوارو اللہ عز و جل زی پزی پا قرآن کی پا دے رد کرے نا دا دوی دین اسلامو او چی سوک با پیروانو آغتا و مسلم ویلے کی دا دیرو تا و مسلمین ویلے کی دا اولائی کا دغ صفتنو علا خلق یعتونا ورکڑے کی گی با دی تاج رہم بدلی ددوی مرتین دو کرتی بما صبرو پا سبب ددی چی دی صبر کرے دے یو وجہ دادا چی اخپل کتاب بانی ایمان او اخپل رسول بانی ایمان بیاو بسی پا قرآن او پا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم بانی ایمان نو اللہ والا دوارا شریعتنو بانی دا صبر کولو پا وجہ ایمان لرلو پا وجہ ڈبل اجرون امور کئی وید راؤنا ددوی صفات واورئی دفقی دی بالحسنت پخیستا اخلاقو بانی السیئا بد اخلاقی یا دفقی دی پا حسنی سرا چی توبہ استغفار دے سیئے لا چی گناہو ندی یا دفقی دی پا حسنی سرا چی آغا بیان توحید دے سیئے لا چی آغا شرکیات دی یا دفقی دی پا حسنی سرا چی آغا بیان دا سنت دے بیان دا وحی و شریعت دے سلا سیئے لا چی آغا بدعات و رسومات دی دا پی دفقی وَمِن مَّا وَدَّعَ سَنَار رَزَقْنَاهُمْ چور کڑی منگدوی تے ينفقون خرچ کئے دوی نو دا اللہ پ دین وانے خپل توانایان او صلاحیتونا مالی بدنی دا ہم خرچ کئے وَإِذَا سَمِعُوا وَأَرْكَلَ چوارِدِي اللَّغْوَ بِفَائِدِ خَبَرِ أَعْرَضُوا مَخَڑَئ دوی ان خدا غینا مخڑ ول س مطلب چاغ بے فائدو خبر تا وگن کی گدی اغا بے فائدو کارونو کی حصہ دار نہ جڑے گی اب بے فائدے عقیدے و عملونا خپلائی نہ او دارنگی کموراد دے جے کدھر لغوی نہ کنزل اس پکیشی نو دا آغی نہ مخڑا ولس جواب نور کئی وقالو اوائی دوی دغی خلقو تا لنا اعمالونا چی زمنگل پارا عملونا زمنگ دیو توسل پارا عملونا ستاسو دی نن سبا چی سوک پا حق پسی روان دی پا دے آیت بانی داغی عمل دیر کم دے ولی زکا
که څوک دغه شان ته لغو او بېفایدې خبرې وکړي، نو د یوې کنځلې په ځای باندې ورته دي څو کنځلې کوي، لس کنځلې کوي، شل کنځلې کوي، نو تم د هغه په شان جاهل شوي، تم د هغه په شان ته کې قمقل او بوتل شا شوي چې هغه د الله د دین نه ناخبر او جاهل دی یا عنادي زدي دی، او هغه کنځلې کوي او تم ورته کنځلې کوي، نو تا هغه کې فرق څه شو؟ کنځلو په جواب کنځلو سره نه ورکې، دا خپل خوله په کنځلو مه پلیتوه، په سپکو پوچو ویناګانو باندې مه پلیتوه. بیا دا منصب د علم او د دین د بیان دا ډیر اوچت دی، تا ته به خلک کرر څه نسبتونه کوي، ته به د خپل رب د دین احترام د وجې پوچو ګټه ګټیا زبان دا به نه استعمالې، دا خبره نه ده. بلکې که دغه شان باطل پرست څوک را مخې ته کېږي، د هغې نه بیزاري بایکاټ اختیاروه، ورته وایه چې زمونږ د پاره زمونږ عملونه دي، زمونږ په عملونو الله تاسو نه رانیسي، یریږئ مه چې ګین تاسو به زمونږ په عمل باندې سزاوار شئ، او ستاسو دپاره ستاسو عملونه دي، سلام علیکم، سلامتیا سره جدایي اختیارو مونږ ستاسو نه، لا نبتغی الجاهلین، نه غواړو مونږه اخلاق د جاهلانو خلقو، دا ستاسو نه جدایي ځکه اختیارو چې تاسو جهل پسې روان جهالت کوئ، ستاسو غونتې بازاري زبان او بازاري اخلاق مونږه اختیارول نه غواړو، یا نه غواړو مونږه ملګرتیا د جاهلانو، د داسې خلکو سره ملګرتیا هم خنه ده، ځکه به تا ځان سره جاهل کی کنه. الله دې مونږ تاسو په دې ښایسته صفاتو د خیستہ نیکانو بندگانو بانی موصوف و گرزئی، او اللہ دا قرآن و سنت صحیح دعوت کول و سعادت و توفیق منگل را نصیب کی. دا یو دعا مغوڑی، زما ماشوم بچے دے نسور زراسی اسپتال کی داخل لے، چې اللہ والا شفا ورکی اغیلم او نور و مسلمانانو خویندرونو مریضان لا ماشومانو و غٹانو لا، او اللہ رب کریم پا مونگو تاسو ټولو بانی دا خیر و رحمت باران را ورائی. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا وأمراض المؤمنين والمؤمنات، اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا وأمراض المؤمنين والمؤمنات، اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا وأمراض المؤمنين والمؤمنات، أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. يا أرحم الراحمين دخير رحمة باران نروره، يا أرحم الراحمين دخير رحمة باران نروره، يا أرحم الراحمين دخير رحمة باران نروره. يا إله العالمين دكم مسلمان انش سقس مشكلاتي، تا ارحم الراحمین په خپل فضل او رحم سره پوره کړ، او یا الہ العالمین مسلمانان په خپل مابین کې متحد متفق کا، د دوی په منځ کې څه اختلافات چې دي یا الہ العالمین په خپل رحم او فضل باندې لری کړ، برحمتک نستغیث یا الرحمن.